یره څه چند چې دا د پیغمبرانو اولاد چې ده کنه اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد. نو مونږ کومه یو مسله سمبالو د ایران مولایانو دا قران دمرا د دې معنی کې ابهام پیدا کړی دی چې اوس کومه یو مسله بیانوي خلکو یې جمړ ټوله دنیا څو یو دی څو. ما تاسو ته بل ورځ په قران کې ویلی وو چې الله تعالی د فرعون متعلق ویلی دی و اف اغرقنا آل فرعون. ما درته ویل چې د فرعون زامن لونه وو و اغرقنا آل فرعون اے اتباعه. آل چې قران کې چرته راځي په متبوع تابعینو باندې راځي چې څوک اتباع والی فالوورز تابعداران. دغزه کې هم دغه مسله ده. الله تعالی څه وایي؟ ولا الا من سبق علیه القول. او ابراهیم علیه الصلاه والسلام ته الله تعالی چې کلا غلې امامت ورک نو هغه ورته وی چې اے الله دا امامت دا مقام دا عزت دا مرتبہ زما اولاد تا. اللہ وتوی چی زما لا ینالو عهد الظالمین. دچا چی اعمال ٹک نی ویہ غوت زمن دا عهد نہ دیشا. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد. نو دو محمد علیہ السلام زامن شتا نشتا. آل یہ چوک دے اتباعه. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد. آل هغه دی چې د محمد رسول الله اتباع کوي. کل تقی نقی فهو آلی. نور خوشی اهل چې دی هغه د سړي ښځه او بچی دی او ښځه او بچی د محمد علیه الصلاۃ والسلام پایدلی نه وي. ښځه وفات شوې زمانیونه. ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله تعالی دا غزامن ولی نه وپایا ول چې خلق ورته سجدی اونکی شرک اونکی چې دا اوس کم د سیدې په نوم خلق کم دندی کوي دا دندی الله تعالی نه وخخي. د پیغمبر اولاد د دینه پاک ساتلو او آل چاته وی فالوورز تا اتباع تا. ځکه دې کیم الله فرمایي وا اهلک اخبل اولاد دې ورننه باسا الا من سبق علیه القول. کچری اولاد د مراد هر پیدا کېدل بچې وې نو کنان د چانه پیدا اپا کې ځکه نه شامل چې دلتا نطفه او ولادت او تربرانی او دا نسب نه چلیږي په اسلام کې. دلته روحانی نسب چلیږي چې هغه د کلام الله منل دی. کا د حبشو والا بلال رضی الله تعالی عنہ تک تور سړی د الله نبی دعوت منی نو هغه په آل کې شامل دی. او کا ابو لہب د رسول الله تر دعوت د توحید نه منی نو آل نه خارج دی. دا نن سبا چې کم خلق ځان ته سیدان ویو د پیغمبر په طریقې اډو روان نه دي. قرآن نه اډو خبر نه دي. دندی شروع دي او خلقو به سترې کوي او د خلقو پیسو ته ناستی او دا ټول په آل کې شامل نه دي.